السلام عليكم ستودنتس، امید دې تاسو ټول بخیر یې. نن موږ یو څو امپورټنٹ جیوګرافیکل ټرمز ایکسپلین کوو. دا ټرمز تاسو دې چې په هر کمیشن ایگزام کې د دین یو کوشچن راځي او انټرویو کې مکثر دې باره کې کوشچن کیږي. دا ټرمز تاسو دې چې دې خصوصیات یو بل سره یو شان وي، دا غي د وجې دې کې فرق کول انتهایی مشکل وي. نن به موږ دا داسې ایکسپلین کوو چې دې کې به فرق واضح شي. ټولو نه لومبې ټرم پیننسولا دی. پیننسولا د لیټن ورډ نه ډیرایو شوی دی چې په هغې کې د پینی مطلب دی زیاتر او انسولا مطلب دی آیسلینډ. د پیننسولا ډیفینیشن داسې دی چې د خشکۍ هغه ټوکړه کوم چې د دریو طرفونو نه په اوبو سره راګیر وي او یو طرف نه هغه د خشکۍ یا د ځمکې د حصې سره ټچ وي، هغې ته پیننسولا وایي. د دنیا تقریبا په هر یو برازم باندې پیننسولاز موجود دي. ټولو نه آسان مثال د پیننسولا زموږ سره اریبین پیننسولا دی، کوم کې چې سعودي عرب، یمن، عمان، بحرین وغیرہ دا کنټریز شامل دي. دا پیننسولا یو طرف ته د خشکۍ سره ټچ ته، یعنی مډل ایسټ سره ټچ ته، او د دریو طرفونو نه په اوبو سره، کوم کې چې یو سایډ ته ریډ سی دی، لاندې ته نه انډین اوشن دی، او بل سایډ ته نه پرشین ګلف دی. بل پیننسولا زموږ سره کورین پیننسولا ده چې په هغې باندې نارت او ساوت کوریا موجود دي. او د ټولو نه موسټ امپورټنټ پیننسولا کوم چې اکثر په کمیشن انټرویو کې د هغې نه کوشچن راځي، او دا تپوس کېږي چې سکینډینیوین پیننسولا کوم ځای ده، یا سکینډینیوین کنټریز کوم کنټریز ته وایي. سکینډینیوین پیننسولا په نارت یورپ کې موجود ده، او سکینډینیوین کنټری های کنټری ته وایي کوم چې په دې پیننسولا باندې موجود دي. په هغې کې ډنمارک، ناروې، فنلینډ وغیرہ کنټریز شامل دي. بل ټرم زموږ سره ګلف دی. ګلف د اوبو هغې حصې ته وایي کوم چې په خشکۍ کې دننه شوي وي. دې پسې یو بل ټرم را روان دی، بې بے هم د اوبو هغې حصې ته وایي کوم چې په خشکۍ کې وردننه شوي وي. په دې کې لږ ډیر فرق دی، هغه به موږ د ډیفینیشن نه واضحه کوو. ګلف د اوبو هغې حصې ته وایي کوم چې په ځمکه په خشکۍ کې دننه شوي وي. خو دا چې د کوم ځای کې دننه شوي وي په خشکۍ کې، نو د دې دا چوړایي انتهایی کمه وي. تاسو دې تصویر کې وګورئ، د دې دا چوړایي انتهایی کمه ده، او دننه چې کله بیا په اوبو کې وي هغه لمبایي زیاته وي. ټولو نه آسان مثال زموږ سره ګلف آف میکزیکو دی، کم چې نارت امریکا او میکزیکو ترمنځ موجود دی. تاسو وګورئ چوڑایی انتهایی کم ده او لمبایی زیاته ده. بیا دې پسې زموږ سره پرشین ګلف راځي. پرشین ګلف د اریبین پیننسولا او ایران ترمنځ دی. تاسو د دې چوڑایی ته وګورئ، دا انتهایی کم او لمبایی زیاته ده. دې پسې چې کوم ټرم دی، بے بیم تاسو ته ما وې چې دا هم د اوبو هغې شکل ته وایي کوم چې په ځمکه کې وردننه شوی وي. خو چې کوم ځای کې د اوبو وردننه شوي وي خشکۍ ته، د هغې دا چوړایي زیاته وي د ګلف په لحاظ سره، او دننه په دې خشکۍ کې د دې دا لمبایي کمه وي د ګلف لحاظ سره. بے بنګال چې کوم دی، دا زموږ سره آسان مثال دی، کوم چې د بنګال او د انډیا ترمنځ وردننه شوی دی. سلورم نمبر ټرم زموږ سره بایټ دی. بایټ هغه شکل ته وایي کله چې په ساحل باندې د اوبو د وجې یو کنکیو شکل جوړ شي، نو هغه ته مونږ بایټ وایو. بایټ مونږ داسې هم ډیفاین کولای شو چې یو وړوکی بیته بایټ ویل کېږي، خو د دې په دې ساحل کې به کندې کندې ډېرې کمې وي. پنځم نمبر چې کم ترم دی، هغه ته مونږ سټریټ وایو. اردو کې دې ته ابنای وایي. د اردو د دې نوم نه د دې ډیفینیشن واضحه کېږي. اب وی اوبو ته، نو سټریټ د اوبو هغې تنګې پټې ته وایي کوم چې د ځمکې دوه غټې حصې د یو بل نه جدا کوي او دوه سمندرونه په آپس کې میلاووي. د ټولو نه آسان مثال زموږ سره سټریټ آف جبرالټر دی، کوم چې افریقا جدا کوي د یورپ نه، او میټرینین سی میلاوي د اټلانټیک اوشن سره. دویم نمبر مثال زموږ سره سټریټ آف هارمز دی، کوم چې انډین اوشن میلاوي د پرشین ګلف سره، او اریبین پیننسولا جدا کوي د ایران نه. شپږم نمبر ټره زموږ سره استمس دی. اردو کې دې ته خاکنای وایي. نو د اردو د دې نوم نه د دې ډیفینیشن واضحه کیږي. خار کوئی خورې ته، نو استمس د وچې هغه اوږدې او نری پټې ته وایي کوم چې د خشکۍ دوه غټې ټوکړې په آپس کې میلاووي او دوه غټ سمندرونه د یو بل نه جدا کوي، نو هغې ته مونږ وایو خاکنای. د ټولو نه آسان مثال استمس آف پاناما دی، کوم چې نارت او ساوت امریکا کنیکټ کوي،
او اټلانټیک اوشن جدا کوي د پیسیفیک اوشن نه. دې پسې بیا زموږ سره اووم نمبر اخیری ټرم انتهایی آسان ټرم دی کوم ته چې آیسلینډ ویل کېږي. آیسلینډ د خشکې هغې ټوکړې ته وایي چې کوم د څلورو طرفونو یعنی د هر طرف نه په اوبو سره راګیروي نو هغې ته مونږ آیسلینډ وایو. په دنیا کې چې د ټولو نه غټ کوم آیسلینډ دی هغه ګرین لینډ دی او دې نه علاوه ګریټ برټن هم یو آیسلینډ دی او آیرلینډ هم یو جدا آیسلینډ دی. امید ده چې په دې ټرمز په تاسو پوه شوي او په دې کې به فرق واضح کولی شئ. خو بیا هم که تاسو ته څه مسله پېښېږي ما ته کمنټ کې وایه، انشاءالله جواب به ملاویږي. د الله په امان.